سلام علیکم ډیرو درنو قدر منو لیدونکو هیله لرم چې تاسو ټول جوړ او غوسی کې دوستانو نن بیا هم په پټاره چې پلاس یا د انګلستان کوم کرکټ لیگ سي د پاره کې دوه لوبي تر سره شولې دوستانو چې په یو لوبه کې چې زمونږ د پام وړ د هغه درشت خان هم درګه د موجب زدران وو چې دوی دوی یا دوه ټیمونو یو بل په خلاف باندې تللی او په اخر کې راشد خان ټیم چې دی د سسک شارپ په نامه هغه وکولای شو چې دا لوبه وګټي او خپل نفع باندې پای ته ورسوي نو دوستانو په دې کې په اول کې هم درنګ سره راشد خان دی بالینګ وکړ په بالینګ کې راشد خان نن بیا هم خپل وړتیا وښودله بیا هم یو پزر پوری وکټ واخیستل چې دی ویډیو به اخر کې وینه ان شاء الله د دې په ویډیو په پای کې نو هغه وکولای شو چې څلور اوور کې 15 منډې ورکړې او یو وکټ ترلاسه کړي نو هم درنګ دوستانو چې بیا هم مجیب زدران دی په اخر کې راغله هغه چې بالینګ وکړ نو په هغه شپږ منډې ورکړلې کومه وکټ یې وانه خیستل خو په څلور اوور کې نو دا لوبه و دوستانو نن نن تر سره شوله که چیرې دوستان دا ویډیو مو خوښ شوی هیله کوم لایک کومنت او سبسکرایب او د بیل آیکن کوم چې دی هغه کې کاګل مولیا دا ونه وځي ویډیو تر پایا پورې وګورئ خدای مو ماشه You two are getting rough, my mind just sounds like trying love, but it says no, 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 just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too, no, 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 no.